شوف قصه مخي استاذ د خبرو هغه تغداوه چې د پاکستان او امریکا چې د سولې خبرې بیا پیل کوي، هدف سولې نه بلکې یو رقم لوبه افغانستان سره او طالبانو سره ده. افغانستان سره به وروسته په خبرو کوو، خو د فتن طالبانو سره چې کوم څه په جریان کې لري، ځکه تاسو د داعش قوت اخستو ته اشاره وکړه چې داعش دلته دی او په دې ټول بحث کې اصلا داعش وجود نه لري. د سولې خبرې کېږي که امریکا سه وایي که پاکستان سه وایي، هغې داعش سره به څه کېږي هېڅ خبره نه کېږي، غیر د دې نه چې لس کاله به نور هم داعش سره جنګېږو، د هغې حل نه دی. یعنی پروګرام دا دی چې طالب به یا د سولې بهیر ته راوستلو یا پار ترتیب طالب ځای به داعش نیسي، طالب پروژه نوره ختمه ده. زم داس فکر کوم چې ځواک صاحب جنگیادی هغه څوک چې جنگ ته غواړي دوام ورکړي، د طالبانو یوه زیاته برخه هغه شاید داعش جذب شي. د راحل شریف چې کوم ګواښ کړی و هغه زه فکر کوم چې ګواښ نه و، هغه د دوی نقشه ده، پلان یې و. او بیخي ډېره طبیعي خبره ده دا اوس چې د طالبانو په منځ کې نفاق ولوېد او هغه راپورته شو جنگ شو، دغه پخپله د دوی هغه حالت سره نور مخالفډېر شعارونه دوی د لاسه ورکړل، اوس ضرورت دی جنگ د دوام دپاره. او زه فکر کوم طالبان په مجموع کې شعار هم دا و د افغانستان دننه، د دوی هغه ډېر غټ شعار هم دا و د افغانستان دننه، د خپل امارت ته بیرته اعادې دپاره یا د اسلامي نظام او د اسلامي حکومت دوی چې تعریف لري هغو دپاره دوی مبارزه کوله. اوس یې چې ترمنځ اختلاف راغی دا یو، دوام دوی چې مثلا د جنگ د هغه نه وځي، د جنگ د دوام دپاره دوی زیات نور څه نه لري، نو دا یې لاره ده چې یوه برخه یې په یوه امتیاز د حکومت د سیاسي بهیر سره یو ځای شي، حکومت سره شریک شي، هغه بله برخه وي طبیعي شکل ځي د داعش سره به جنګېږي، د داعش په نامه به جنګېږي. او دا د طالب سره هم جفا ده، لکه د پخوا چې د مجاهد سره وشوه هغه جفا د طالب سره تکراري. دا باید په یاد ولرو چې په مجموع کې په خپله هم مجاهد هم په دې په دغو په خپلو اشتباهاتو کې پل دی، د خپل سرنوشت پر رابطه یې موږ جهادي مشران همدغسې طالب مشران. که د افغانستان خبره وي هغه باید د خپل آباد د جنگ چې په لاسته یې راوړي هغه د هغو زیانونو سره چې دوی یې پرې ورکوي، هغه قربانۍ چې پرې ورکوي د هغې سره باید پرتله شي. موږ د ملت سره اوس نن لاس و ګرېوان یو، ولې ته کومه پورې؟ دا خو ډېره سخته ده. او زه دا یعنې په دې لیکو کې چې سړی وایي کلي حکم داسې څوک نشي کولای چې دا ټول دغسې نوکران دي چې لکه هغه څوک چې تصور لري داسې نه وي، خو په مجموع کې دا جنگ داسې حالات ته دی چې باید فکر وکړو موږ د خپل ځان سره دی، موږ جنگ دی موږ د یو بل وژنو. اوس چې کومه لوبه روانه ده د هغې یو هدف دا دی چې د طالبانو لوبې ته د پای ټکی کېښودل شي او داعش ځای ونیسي. دا خبره افغانستان ته نو څه معنا ده؟ افغانستان سولې خبرې شروع کیږي لیکن سوله خو نه راځي افغانستان ته، طالب نه جنګېږي، داعش به جنګېږي. افغانستان دغه خبرې نو ولې قبول کړي؟ دلته مسله د موږ په مجموع کې موږ په خپلو خلاو اعتراف ونه کړو، په خپلو کمزوریو ونه کړو، دا به ډېره لویه جفا وي. ځواک صاحب موږ په دغه تقریبا څلوېښتو کلونو ته چې وسا وړي دغه جګړه، په دې کې یو لوری چې هغه ډېر مخه ملامت دی د دغه ملت په مقابل کې، د خپل آینده نسل په مقابل کې چې ډېر ملامت دی، همدغه خپل دی موږ د دغه څلوېښتو کلونو هغه سیاسي او حکومتي مشران هم دي، ځکه دوی د پردیو لپاره جنګ کړی، د کمونستانو د کودتانو راواخله چې دوی د مسکو په اشاره دلته وژنې شروع کړې، زندانونه یې ډک کړل، اوس پسې هغه جنایاتو لیستونه پسې راوځي، جنایات یې بله ورځ یې هم هغه د عالمیار په نامه د کونړ د کرالې قتل عام هغه دی په ودرېد. داسې مسایل دي
دا مجاهدینو بیا د اختلاف هغه سي اختلاف په خپل منځو کې چې ټول د صحنې نو لاړ حساب شول او یو وبستاشول دوی چې په قوت کې پاتې دي هغه څوک دي چې هغه د متاسفانه د نور اردلیان شول یو قسم وتړل شول. خبره خرابه ده دغه هغه ده مخ په دې ټولو کې ته طالب پورې ته د پاینده کې یو لوی ملامتي په خپل د دغه حکومتونو د مسولینو د دې ده. زه داسې وایم دا اوس د موږ د حکومتي مشرانو نام نیولې د دولت د نورو د ولسي جرګې غړي دا نور یې هم ځینې وایي فرضاً د روسیې سره روابط هلی راشئ دا ایش مقابله کوئ وسلې راکوئ دا ایش مقابله افغانستان د بل جنګ دپاره میدان د جنګ مه ګرځوئ. زه خو وایم مسؤلیت د افغانانو دا دی چې افغانستان به ادیری باندې بدلو دا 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 خبره سره متاسفانه چې دای وای دی د دایش په ادیره به بدلو یا د ترهګرو په ادیره به بدلو د په کوم قیمت د چا لپاره دا چا درته راوستلی دا څوک دی دایش دلته څه کار وو ګوره دا ټولې پروژې دي چې د نورو هیوادونو د نورو هیوادونو سره ته څو د موږ روابط شفاف نشي مشروع نشي سم تعریف نشي او د موږ د ملي ګټو په رڼا کې تعریف نشي. امنیتی تړون ولې لاسلیک شو چې لاسلیک شو په موږ وسول بیا تعرض کوي د موږ ګټه زه دا وایم د بن د کنفرانس نه وروسته موږ ګټه دا یو څو تعمیرونه چې هغه یې هغه زیاته برخه متاسفانه د موږ د فساد د منابعو دي دغه دي موږ خو د یو ملت په حیث دلته غواړو ژوند ولرو یو د بل ته څانګې ولرو هغه تصور م ولې نن په یوه افسانه بدلیږي. دا همدغه مساله ده چې موږ متاسفانه د پردیو اهداف یا تشخیصولای نشو یا متاسفانه د ډیرو وړو امتیازاتو لپاره په هغې سترګې پټوو ورته لګیا زمونږ اوس په دغه لوبه کې شی دی حتی خو د ځینو کسانو اقتدار به وي یا به یو پیسې وي خلاص د افغانستان خبرو خبره نه کوم د افغانستان خبره کوم. لوبه شروع کیږي امریکا خواهش کوي پاکستان فعالیږي او بلاخره زموږ رئیس جمهور مني خبرې اترې بیرته پیل کیږي. اوس ویل کیږي چې دغه قلب آسیا دغه کې به افغانستان ګډون کوي او دا خبرې به ادامه پیدا کوي. نو دغه خبرو کې همدغه وس پاکستان چې کومه اعلامیه صادر کړې ده هغه کې ښکاري هیڅ معلومه نه ده چې موږ به څه ګټو سوله به راځي که نه راځي. څنګه چې تاسو تشریح کړل خو طالب سره به یو لوبه کیږي طالب به کمزوری کیږي ضعیفه کیږي څوک به سولې ته راځي او څوک به په کچلاغ کې د وژل کیږي څوک به په هلمند کې وژل کیږي هغه سره خو دغه سلوبه روانه ده. لیکن په مقابل کې داعش به تقوی کیږي یعنی افغانستان کې به جنگ رواني داغه په مقابل کې څه ورکو هم دغه اوس پاکستان ایسوپی مطرح کړی دی امنیتی استخباراتي همکاري مطرح کړی دي. ایسوپی خو تاسو ته معلومه ده د ډیورند د کرخې د رسمیت پیژندلو په معنا ده. نو موږ هر څه ورکو او څه لاسته راوړو زه دوک صاحب همدغه مخکې خبرې ما په همدې بنیاد وي موږ په امنیتي تړون کې متاسفانه ډېر شیان ترلاسه کولای شوی ګوره دغه ده اوس ثابتي هغه اندېښنې غلطې وې بې ځایه وې اندېښنې چې ځنه ښودي هل دا چې کاشکې دا کار شوی وای افغانستان امریکا ورته چې راغلی یې په اسانه دا ځای نه پرېږدي یا به دغه اهداف چې دوی لري دا به ترلاسه کوي بیا به پښېس په کوي همدغسې چې دا ځای به دوی ناټو بلټ کوي خلاصوي به یا به په زور دوی وځي او په زور ایستل یې مطلق ډېره سخته ده. هغه یو شی دوی کولای شي چې یا به په سیاسي مهارت موږ د افغانانو په وحدت چې سره راټول شي په یوه محور راټول شي د دنیا سره د خپلو ګاونډیو سره په د خپلې سیمې د هیوادو سره په ګډه یو مشترک سنګر ونیسي. زه دغه هدف چې د سولې په رابطه چې د اوس کې کومې خبرې کوي دا د طالب سره خبره کوي د داعش په رابطه مثلا نه یادېږي حتی د داعش سره د جنګ میدان افغانستان ګرځي د دې باید مخه ونیول شي. نو موږ په دې کې څه شی ترلاسه کولای نه شو د موږ د مشرانو هغه لویه غلطي او اشتباه همدغه ده. پاکستان څه شی غواړي ډېر چې دوی
په کې تلولي وو د پاکستان سره د موږ هغه یو طرفه روابط چې د ولسمشر غني د سفر نه شروع شول اسلام آباد ته یو طرفه امتیازات وو چې موږ ورکړل سوپی ورسره امضا شوه په هغې توافقات شوي وو امنیتي تفاهم لیک ورسره امضا شو د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د دوی د عملیاتو چې څه شی شوي وو هغه وشول مشترک عملیات دوی کړي حال دا چې دا د جنګ هغه نه دی دا د ولس په خلاف ظلم دی ډیورنډ کرښې دواړو خواوو ته پراته ولس په خلاف یوه لویه توطیه ده او دا متاسفانه دی موږ مسؤلیت دا دی چې دا دغه توطیه یې دغه ځای نه لرې کړو د موږ مسؤلیت د افغانانو په حیث هم دا دی ځکه دا یو متاسفانه دلته یوه ډېره غیر انساني لویه توطیه روانه ده د جنګ په نامه اوس بله خبره تاسو ګوره ځواک صاحب دا جنګ ما چې مخکې تاسو ته وایي چې جنګ او دښمن د تعریف نه شي او دلته امریکا پراته وي اډې وي یو ځای درز دوی د بی پیلوټه تیارې ګزار کوي نوم پیږدي دا طالب و یا دا القاعده و یا دا داعش و دا د دوی اهداف دي پرون په خبرونو کې ما ولیدل چې د موږ د لوی درستیز د قوله ویل شوي دو ویل که چېرې دغه جنګیالي چې دا اوس جنګي په افغانستان کې د دولت په خلاف وایي د دې څلوېښت سلنه هغه بندیان دي چې آزاد شوي دوی وایي اوس د هغه چا چې دا بندیان یې خوشي کړي د هغو نه باید پوښتنه وشي ولې خوشي کړي زه داسې وایم رښتیا خبره ده چې که چا داسې بندیان خوش کړي چې اوس جنګي د خونه باید پوښتنه وشي خو که هغه دلایل لري چې دغه بندیان د موږ د اساسي قانون او د موږ د جزایي قوانینو خلاف بندیان شوي یو چا په بې ګناه راوستلي بندي کړی دی هغې نه باید غټپوښتنه وشيبېګناه نیول شوی و ګوانتانامو کې بندي و او اوقدمن شو او دغه دی راغی اوس په تور رس بدل زه اوس دا دلته خبره دا ده دا طالب پس د څلوېښت فیصده بندیان چې طالبان جنګي اوس طالبان شوي مخالف شوي په دې کې هغه څوک ډېر ملامت دی چې بې ګناه یې دا راوستلي دلته یې ځورولي وو عقده یې کړي دي ولاړل جنګ ته او که هغه څوک ملامت دی چې قانون یې د افغانستان تطبیق کړی که ګناهګار بندي خلاص شوی وي یقینا باید دولت یې پوښتنه وکړي دا د پوښتنې وړ خبره ده چې ګناهګار یو څوک مجرم دی هغه خوشي شوی خو که بې جرمه د محکمې په حکم د قاضي په حکم د څارنوال په حکم د افغانستان د قوانینو سره سم د دې حکم د تطبیق په نتیجه کې یو څوک خوشي شوي جنګ هغه په جنګ د جنګ لیکو ته تللي وي د هغې مسؤول خو هغه څوک و چې بې ګناه یې رانیولی دی هغه باید محکوم شي زه داسې وایم دا اوس هم دغه پروسه روانه ده آرام خلق دلته به ژوند کوي وروره د یوې خوانه به یو په یوه او په بل اتهام نیول کیږي بې ګناه د هغو نه به خود عقده یې جوړي دغه د بحران د بحران د دوام اصلي انګېزه چې ورکه نشي دا خو ډېره سخته ده دا جریان روان و اوس هم روان دی خو همدغه مسایل دي ورکول خلکو ته چې جنګ وکړي د ماو د تا خو زموږ بحث اوس دغه د سولې په نوم باندې څه روان دي آیا دا یو کاذبه هیله پیدا کول دي او که نه رښتیا خو بلې سوپی باندې بس موږ نه دغه شیان غوښتل کیږي هغه څه چې پاکستان مطرح کړي په خپله اعلامیه کې سوپی غوښتل کیږي استخباراتي همکاري غوښتل کیږي په اصطلاح په خط کې ډیورن کرښه پر رسمیت پیژندل غوښتل کیږي او په مقابل کې افغانستان د جنگ میدان کې نو افغانستان ولې افغانستان سره افغانستان ولې د سولې خبرو کې شرکت وکړي ولې بایکاټ نه کوي ولې شرکت وکړي دلیل څه دی چې موږ شرکت وکړو موږ خو په دې رابطه د حکومت سره همدغه هم د اول نه خبره هم همدغه ده د دې حکومت د پاکستان سره ما مخکې تا ته وویل چې اول ضرورت د افغانانو دی چې پاکستان سره موږ ګاونډی هم دی بیا د په جنګ نه کوي ممکنه نه ده خو د واقعیتونو په رڼا کې څه رقم دوستي هغه د دواړو لوریو باید هم هغه ابرو پکې خوندي وي هم یې حیثیت دا ممکنه نه ده چې موږ د ځواک صاحب با
پاکستان ته امتیاز ورکو، افغانستان ته د اتا برائت ورکو، په نړیواله کچه برائت ورکو چې دغه جنگونه چې اوس په افغانستان کې دوام لري، انګیزه یې په داخل کې ده، سرچینه یې په داخل کې ده، او هر څه دلته دي تاسو زیاتی خلاصې ده. دا برائت هم دوی ته ورکو، افغانستان په هدیره بدل شي. ولې موږ داسې غواړو؟ زوایم دې مخ چارواکي په دې د سولې په بهیر کې نو دې ولې جواب شي د شفقې یو خدای یعنی بهانه غواړم کنه ک حکومت وظیفه خدای دا چې دا ونی کی د سولې لپاره رښتینی کوشش وکي، دغه کاذب د دغه توتی برخه ونی شي. کله چې حکومت کیږي دغه توتی یعنی دغه خبرو کې برخه اخیستل پاکستان سره داسې چلن چې موږ هر څه هغه ته ورکو او مقابل کې فقط جنگ اخلو، نو بیا دغه حکومت خپل هغه وظایف او مکلفیتونه چې ورته ورکړ شوې دي اجرا کوي کنه؟ زه فکر کوم نه یوازې دا چې مکلفیتونه یې د ملت په مقابل کې نه دي ترسره کړي، بلکې د جنگ د دوام سبب شوی او جنگ به راوړي. موږ د بل پړاو دپاره افغانستان باید د جنگ میدان نه کړو، د بل جنگ میدان باید افغانستان نشي. زه د هغو ټولو چارواکو په ټول درناوي چې ټولو ته یې لرم، هغو ټولو دولتي د ولسي جرګې د غړیو، د مشرانو جرګې، د حکومتي چارواکو، د دغو خبرو سره ډېر مخالف یم، او دا د افغانستان د ملت په زیان بولم چې دوی وایي چې موږ ته ګاونډي باید کومک وکړي چې د داعش دلته مات کړو. افغانستان باید د داعش د جنگ میدان، د داعش سره د جنگ میدان نشي. ضرورت دی چې څه دی د پدای دی د مخ چارواکي. اول دوه کار، اول دی د مخ چارواکي، موږ ملت په مجموع کې سیاست مداران هم د حکومت نه بیرون او دننه په دې دا کوشش وکړي چې دا ملت په یو محور راټول شي، دا کوشش وکړي چې یو د ملت یو محور پیدا کړي. حکومت چې څومره کولای شي دا ملت په یو محور راټول شي، هغه اول یو په یو دریز ودرېږي، دوهم د دنیا سره د ګاونډیو او د سیمې د هیوادو سره د توافق ته ورسېږي چې په سیاسي لحاظ دغه پروسه تعقیب کړي، نه د جنگ. دوی هغه چاته چې داعش دلته راولي او دلته یې تقویه کوي، هغې په مقابل کې ودرېږي چې دا جنگ دلته مراوړي. سوال د مطرح کېږي، پاکستان وایي راځه خبرې کوو د سولې لپاره، افغانستان کورته وای چې نه خبرې نه کوو، نو خو ملامتي په افغانستان راځي چې ته سوله نه غواړي چې خبرې نه کوي. خبرو دپاره داسې خبرو دپاره چې افغانستان سولې خواته ویسي، افغانستان باید پاکستان نه څه وغواړي؟ اول هغه همدا اول شرط چې باید همدغه وي چې اول شرط چې باید همدغه وي چې راځي داسې خبرې کوو چې په افغانستان کې د جنگ دغه امریکا چې غواړیم، د چین تضمین، د امریکا تضمین، اول خبره باید همدغه وي چې افغانستان د بل جنگ میدان نشي، که د طالب په نامه وي که د داعش په نامه، او دا د افغانانو حق دی. دوی په داسې نیمګړې پروسه چې ورګډي، زه وایم رد خو ورته ګرانه ده. تاسو چې ووي مثال وایي چې دغه د دوی نظري خبرو ته، خو د دوی شرطونه، د دوی غوښتنې په دې خبرو کې باید بخنه غواړم. اتیا نفر د دیر په افغانستان کې وژل کیږي، په دیر کې په رسمي مراسمو کې هغه فوزیان پکې ګډون کوي، جنازه کیږي، نو دغه خبرې کسپین نشي. یعنی مخکې دې نه چې افغانستان خبرو ته ور داخليږي، پاکستان خو دغه سپینتیا باید راولي چې صادق د افغانستان کې سولې سره وکنه. دا لازم نه ده چې اول پاکستان ځان سپین کې بیا خبرو ته کینو. زه خو یم چې که دا اوس فرضاً چې دوی وایي چې دا اوس چې کوم ملاقات شوی او دا د قلب آسیا کنفرانس ته هم ځي یا د سولې خبرې بیا شروع کیږي، افغانستان باید د خپلې ستونزې په واقعي معنا، ما مخکې تاسو ته ووایي چې دا باید دغسې یو نیمګړی جریان نه وي چې موږ پکې ملامت هم وو او هغه چاته چې د جنگ لوري تقویه کوي په دغه پروژې د دوی په سره دي، هغه ته برائت هم ورکړو، جنگ هم دوام لري. دا خو بیا خسره دنیا ول اخره یو، موږ دغسې باید نه وي. دا د ما حکومت داسې نه کوي لکه چې د تاسو ویلې،
مخکې دینه چې پاکستان خپل ځان سپین کی مخه شرایط ام امریکا سره او ام پاکستان سره چې افغانستان سولې خواته وړي او خبرې په داسې غولونکي شکل باندې پر مخ ځي لکه مې شوې دي، نو بیا د خلکو د حکومت د ملت او د حکومت ترمنځ رابطه چې دا هغه بیا څنګه ګڼي دغه اعتبار په د دې حکومت اعتبار بیا په افغانستان کې څه وي؟ ځواک صاحب، د حکومت د دوی هغه ځنې اشتباه خو ممکن نه دی، جبران یې ممکن نه دی، په لاندې تر اوسه زیات یې هغه دی. یو یې هغه اول اشتباه متاسفانه دی، اساسي قانون خلاف یو توافق او حکومت جوړول ده، نو فقط د اقتدار اوسته کنه وی د ملت خبره خدا نه پکېل کی. دوام اشتباه د امنیتی تړون لاسلیک و چې دغه تر اوسه هم دغه سیم په یو ګنګ حالت کې په یو بې تاریخ جنگ کې رخکیلیو. دریم اشتباه امنیتی ته په حملی کا نور امتیازات چې پاکستان ته یو طرفه په اصطلاح امتیازات ورکول کېدل، اوس چې بیرته کله د په کابل کې د لویو بریدونو نه وروسته او په افغانستان کې د وضعیت خرابۍ نه وروسته موږ چارواکي دې ته مجبور شول، د ولس د ذهنیت د آرامولو لپاره مجبور شول چې نو بیا باید بیرته هغه اشتباه تکرار نه کړي. زه تاسو ته وایم د موږ حکومت ډېر صادقانه، زه درته وایم دغه غلط چې زه وینم تبلیغ هم نه دی چا دپاره، زه کمپاین هم نه کوم نه لرم، د دې ملت په خاطر واقعیت هم دا دی د حکومتي چارواکي د واوري ټول ډېر لږ فرصت دوی لري او د اشتباه فرصت دوی نه لري. که اشتباه وکړي هغه شاید آخري اشتباه وي، خصوصا د افغانستان د برخلیک په رابطه دوازه به ډېره خرابه شي او دوی به د تاریخ محکومین وي. د خالي خبر نه ده افغانستان د تاریخ محکوم وي خو ملت به په سال کې وي. او ماغه څه چې اسفانیار ولی خان وایي چې که سوله را نه وصل شله نو دلته په دغه ټوله سیمه کې یو اور بلیدونکی دی. زه داس فکر کوم چې دا د اسپندیار ولی خان چې په هر بنیاد یې کړی، زه وایم هغه بې خبره سړی هم نه دی. زه په خپله د خپل وضعیت خپل ملت چې ګورم، دا وازه چې کوم حالات ته روانه ده اوس یې چې ګورم، یعنی ډېر بنیادی تغییرات چې پکې رانه شي، هم په سیاسي دریځونو کې، هم د دنیا سره په روابطو کې، هم د ګاونډیو سره، هم په داخل کې د نظام په داخل کې، یعنی ډېر اساسي بدلونونه چې رانه شي، زه د ملت آینده ډیره زیاته وخیمه بولم. دا د دې په خاطر هم خدای دې وکړي چې د ما خبرې غلط شي، د ملت خدای نه خرابوي، خو په عالمي اسباب کې چې زورته ګورم آینده د موږ ډیره زیاته تیاره ده. خدای دې خیر پېښوي. ډیره زیاته مننه په دې هیله چې دغه تیاره بالاخره په سهار او پرانا بدل شي، موږ وکولی شو چې ځان وباسو دغه حالت نه، ملت وژغورو، د افغانستان لپاره فکر وکړو، نه دا چې د بل چا لپاره فکر وکړو. هم زمونږ رهبری، هم زمونږ دولت او هم زمونږ ملت دغه رقم فکر وکړي. تاسو نه ډیره زړه مننه تشریفم راوړو کوم ودان ګران لیدونکو، تاسو نه مننه تر اوسه پورې موږ سره وي، راتلونکي بحث پورې خدای سپارو. الله مو ورسره.